ګرانو لیدونکو د مایکروسافټ ایکسل پروګرام ته ښه راغلاست. دا چې په تیر درس کې موږ د مایکروسافټ ایکسل په پرنټ برخه کې په تفصیل سره خبرې وکړلې، نو راځو مایکروسافټ ایکسل پروګرام خلاصوو. فایل ته راځو. فایل کې پرنټ اپونه خبرې وشولې. د هغې نه بل کمانډ چې دی شیر ویلی شي دغه خپل اوربک د یو چا سره شریکول د ایمیل له طریق نه یا د USB له طریق نه او یا داسې نورې طریقې دي چې خپلو ملګرو سره شریکول غواړئ. نو په دې باندې کلیک کوو. شیر باندې شیر وذ پیپل چې دغه اوربک د خلکو سره شریکول. شیر کې تاسو لپاره یو څو پروګرامونه ضرور دي چې تاسو په کمپیوټر کې باید انسټال وي. که غواړئ چې د شیر کمانډ نه په صحیح طریقې سره استفاده وکړئ نو تاسو سره باید په کمپیوټر کې آوټلوک پروګرام او ون ډرایو پروګرام دا انسټال وي، تر څو پورې تاسو دا وربک په محفوظه طریقې سره د ایمیل له طریقه خپلو ملګرو سره شریک کړئ. ګورئ دلته تاسو ته لیکلي دي شیر وذ پیپل. ګورئ اولنۍ خبره دا ده چې تاسو دا ډاکومنټ چې دی باید په څه کې سیو وي، په ون ډرایو کې سیو وي. ون ډرایو هم داسې د مایکروسافټ د کمپنۍ یو تولید دی چې په دې کې تاسو کولی شئ خپل پروفایل جوړوئ. په پروفایل کې باید تاسو خپل اوربکونه سیو کوئ او د هغې له طریق نه تاسو کولی شئ چې په ون ډرایو کې خپل اوربکې سیو کړئ. ګورئ سیو ټو کلاوډ ویلی شي. ګورئ ما مخکې دا خبره وکړه چې ون ډرایو تاسو کولی شئ چې مطلب خپل دغه اوربک چې دی اول باید په کلاوډ کې سیو کړئ تر څو د ایمیل په صحیح طریقې سره خپل ملګرو سره شیر کړئ. موږ سره اوس نه انټرنیټ شته او نه ون ډرایو پروګرام انسټال دی. واپس راځو بیک ته. شیر باندې کلیک کوو. بل چې دی موږ سره ایمیل. ګورئ ایمیل د طریق نه تاسو خپل ملګرو سره دا وربک شریکوئ. ګورئ موږ اوس دې باندې کلیک کوو. په دې کې موږ سره مختلف قسمه شیر کېدل دي چې تاسو کولی شئ چې غواړئ د خپل ملګرو سره دغه وربک شیر کړو. اولنی چې دی send as attachment. send as attachment دې ته ویلی شي چې مطلب ته دغه خپل اوربک ته په کلاوډ کې سیو کړی او د کلاوډ د طریقه ته کولی شي چې دغه مکمل پروګرام د خپل دفتر ملګرو سره شیر کړي. کله چې تاسو د send as attachment له طریقه خپل ملګرو سره شیر کړي او ستاسو ملګري دغه پروګرام وګوري نو هغه پروګرام کې دوی ایډیټ هم کولی شي او ستاسو ملګري کولی شي چې په دغه اوربک کې هر قسمه ایډیټ وکړي. صحیح دی؟ د هغې نه لاندې بل خبره چې دا send as a link. send as a link لکه څرنګه چې موږ په انټرنیټ کې مختلف قسمه لینکونه لرو، مثلا د ویډیو لینک، دغه شانتې د دې وربک لینک به هم تاسو خپلو ملګرو سره د ایمیل له طریقه شیر کوئ تر څو په دغه لینک باندې کلیک وکړي او دغه وربک ته لاسرسی ولري. هغې نه لاندې بله خبره چې دا send as a PDF. send as a PDF دې ته ویلی شي چې دا ول PDF ته کنورټ کا، د هغې نه بعد خپلو ملګرو سره شیر کا. send as a PDF او send as attachment ترمنځ فرق دی. ګورئ کله کله داسې کېږي چې موږ د خپل اوربک هغه ملګرو سره شیر کوو چې تر څو زموږ ملګري په دې کې وکولی شي هر قسمه تغیرات وکړي، مګر ځینې داسې ملګري چې هغوی صرف زموږ د اوربک وګوري تاسو کولی شئ چې د PDF له طریقه خپل ملګرو سره شیر کړئ. ځینې وخت کې تحصیلي اسناد دي باید تاسو هغه یو ځل PDF ته کنورټ کړئ او د هغې نه وروسته ایمیل کړئ. بل چې دی send as a XPS. دا هم یو قسمه فارمټ دی چې له دې طریقه تاسو کولی شئ خپلو ملګرو ته دغه وربک ورسیند کړئ. او د هغې نه لاندې بله خبره چې دا send as internet fax. دا هم تاسو کولی شئ چې مطلب د فیکس له طریقه خپلو ملګرو سره دغه وربک شیر کړئ. دا و د شیر خبرې. انشاءالله موږ به کوشش کوو چې آوټلوک او ون ډرایو پروګرامونه انسټال کړو او انټرنیټ موږ سره هم وي. په دې به انشاءالله دوباره یو ځل صحیح ویډیو جوړو تر څو ستاسو ذهن په مکمل طور خلاص شي. د هغې نه لاندې بله خبره چې دا ایکسپورټ ویلی شي چینج کول. غواړئ چې مطلب دغه PDF شکل ته یا نور فارمټونو شکل ته دغه اوربک چینج کړي نو د ایکسپورټ له طریقه تاسو کولی شئ چې په دغه فارمټ کې چینجز راولئ. ګورئ دلته لیکلي دي create PDF XPX ډاکومنټ. غواړئ چې د خپل اوربک مختلفو شکلونو ته تبدیل کړئ تاسو به راځئ په چینج فایل ټیب باندې به کلیک کړئ. ګورئ کله کله موږ سره داسې کېږي چې موږ د خپل اوربک په USB کې واچو او په بل کمپیوټر کې خلاصو او یا دا موږ په کلاوډ کې سیو کړی او موږ سره په کمپیوټر کې 2003 افیس انسټال وي. تاسو کولی شئ چې مطلب دغه 2003 اوربک باندې کنورټ کړئ. داسې مختلف شکلونه پکې هم نور دي. ادر فایل ټیپس نور هم پکې مختلف قسمه ټیپونه دي. که غواړئ چې مطلب PDF شکل ته کنورټ کړئ نو سیو از اندر فایل ټیپ باندې کلیک کړئ او دلته راځو سیو از باندې کلیک کوو. ګورئ دلته سیو از ټایپ په دې باندې به کلیک کوو. دلته به ګورو مختلف قسمه فارمټونه شته چې تاسو هر فارمټ ته کنورټ کول غواړئ هماغه فارمټ باندې کلیک وکړئ. تاسو به دغه وربک هغه فارمټ شکل ته کنورټ شي. زه ورته وایم PDF شکل ته دی ما ته کنورټ شي. یو ورته سیو وایم اوس دا ما ته PDF شکل ته کنورټ شو. زه راځم ګورم
ګورې ما سره دغه پی ډي اف شکل کې راغلی دې باندې کلیک کوم ګورې دا ما سره په پی ډي اف شکل کې کنورټ شلو واپس راځم ایکسل پروګرام ته فایل ته راځم په فایل کې بله خبره چې د ایکسپورټ نه لاندې کلوز ده کلوز ویلی شي د دغې وربوک کلوز کول مکمل پروګرام کلوز کول نه دي یعنی مکمل پروګرام بندول نه دي غواړم چې صرف دغه وربوک ته ماته کلوز شي ګورې دغه وربوک نه دی دا وربوک به تاسو کلوز کولو طریقې دپاره تاسو راځئ فایل ته او فایل کې به کلوز ورته وایي ګورې دغه وربوک ماته اوس کلوز شلو مکمل پروګرام نه دی کلوز شوی دا و د کلوز خبرې دغې نه لاندې بله خبره چې د اکاونټ باندې کلیک کوو اکاونټ کې اولنۍ خبره چې د آفس تیم کې مختلف قسمه کلرونه دي کلرفل او ډارک ګرې وایټ ګورئ چې تاسو په ډارک ګرې باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته مکمل د ایکسل پروګرام دغه شانتې ښکاري او د هغې نه لاندې واپس اکاونټ ته راځو اکاونټ کې لوړ ټایم نه ماته د وایټ ښکاري شي بلکل سپین مه ښکاري او که نه وایټ هم نه او بیا ورته کلرفل وایي صحیح شو ساین ان ټو آفس که تاسو سره چېرته په کمپیوټر کې د ون ډرایو یا آوټلوک پروګرام انسټال وي او په هغې کې تاسو خپل پروفایل اکاونټ جوړ کړی وي هغه اکاونټ تاسو دلته ساین ان کوئ تاسو ته به هغه اکاونټ دلته کولاو شي صحیح دی بل چې دی پروډکټ انفارمیشن اکټیویشن ریکوایرډ کې که تاسو چېرته د افس لیسنس یعنی په پیسو باندې اخیستی وي دا لیسنس تاسو کولی شئ چې چینج پروډکټ کې باندې کلیک وکړئ او خپل کی ورته ورکړئ تر څو پورې ستاسو دغه افس پروګرام د مایکروسافټ کمپنۍ سره رجسټر چونکې اوس موږ سره دغه پروګرام موږ په غیر قانوني توګه انسټال کړی که غواړئ چې دغه پروګرام ته په قانوني طور لاسرسی ولرئ نو تاسو به ضروري او لازمي د دغه پروګرام مایکروسافټ افس لیسنس اخلئ په پیسو باندې او د هغې نه بعد چې کوم لیسنس کې تاسو ته کوډ درکړو دلته به انټر کړئ ستاسو هغه مایکروسافټ اکسل به قانوني توګه خلاص شي اباوټ اکسل د اکسل په باره کې دلته څه معلومات پراته دي غواړئ دلته ولولئ چې څه 2014 په باره کې چې کوم معلومات دلته پراته دي هغه ټول دلته په دغه صفحه کې موجود دي دا و د اکاونټ خبره د هغې نه لاندې بله خبره چې د آپشن باندې تاسو به هغه وخت صحیح پوه شئ چې موږ په دې پروګرام کې مینوګانو یا د ټایپ برخه په صحیح طریقه زده کړله په دې کې به ځینې آپشن دي هغه په دې آپشن کې پرتې دي صحیح شو انشاءالله